السلام علیکم زه ناصر جمال پښتو ټي وي کې زتا سر کلی وایم ناظرین تخبی ته زرا غلی ما تاسو پته ده دلته مولانا قاسم صاحب په مقابله عمران خان عمران خان صاحب په دلته نشته دی خو د پی ټی آی دی طرف نه ماته موقف پکار دی د تخبی د طرف نه چې د دې زی چې کم ذمہ دار خلک دی هغه نه مونږ ضرور اپینین والو چې د تخبی صورتحال د پی ټی آی دلته څه صورتحال دی او مقابله چې د نوغه څنګه سخته ده بهرال مونږ ساسو ملاقات کوو د دې ایکس تحصیل صدر دی صادق حسین صاحب سره ډیر یو ښکلې د دې یو افرټ دی او ډیر زیات قربانیانې دي پی ټی آی کې او ډیر کافی ټیمې تیر کړو راځي چې هغې سره ملاقات وکړو او د هغې نه د تخبی صورتحال بارے کے معلومات کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام اسد جمال صاحب خیر تاسو ټیک الله کرم دی جی شکر الحمدللہ راتک ډیر مننه مهرباني تھینک یو سو مچ جی. اسد حسین صاحب لګ پہلا ناظرین ته زموږ تاسو لګون ته خپل د سیاسي بیک گراوند لګ بیان کړئ. بس ناصر جمال صاحب زه خو په 2000 کې تحریک انصاف کې شامل شوم ما 2000 نه تحریک کې زموږ هلی ځلی دي د پورا مدان کې الحمدللہ تنظیمونه جوړول او اول د یوت نمنګ شروع کړی و سٹارٹ کې زموږ د یوت او آی سیف دا سیزونه آی سیف ډیر لیټ راغلی دی خو یوت هم بیا شروع کړی و ډیر مود پس تاسو 2004 نه او الحمدللہ په بانی ورکرانو کې هم د ضلع مردان ماشاءالله او بس دغه ایفورت دی تاسو ویني تحریک انصاف الحمدللہ موږ زموږ په مردان کې اته موږ سره د پی کے حلقې دی صوبایي سملی او درې موږ سره انې حلقې دی په 2013 کې موږ 15 پی کے ګټلې وی او دوم انې ګټلې وی ته 2018 په الیکشن کې موږ الحمدللہ شپږ بلکې وو موږ دغه ګټلې دي د پی کے پروینشل اسمبلی سیټونه او دوم دغه ګټلې دي نېشنل اسمبلی سیټونه ماشاءالله ناظرین دي کې دا یو خبره وی دا صادق حسین سے پشانت کسان چې وی دا د ایم این ای ایم پی ای په دې جیت کې چې دا د پیلرز کار ورکوي دا یو پیلر کار ورکوي او دا دومره آسان خبره نه ایم پی ایل ایم این ایل چې تر کومه پورې ورکر خو ورکر له حیثیت چې دی نو هغه د پاټو باندې دا ډېر زیات لکه لازم وي تر اخرې ټیمه پورې راځو د تحصیل تخبی چې دی نو دلته صورتحال څه دی نو مقابله خو څه څه خیال دی یو طرف ته ډېر زیات شور غول دی مولانا صاحب چې دی بداسې ده ان شاء الله چې مقابله خو بالکل یو طرفه ده دا به تاسو نن دغه جلسه وګورئ چې دغه جلسه کې څومره خلک اوسار لازم ان شاء الله جلسه ده تاسو به دا وګورئ نن تاسو کتلې دي چې د عوامي نشنل پارټۍ او د جمعیت علما اسلام او د پیپل پارټۍ او د پوره پی ڈی ایم والا نن جلسه ده پاره کې زما په خیال اوس مونږ کتل نو په مشکل معنی درې درې نیم زره خلک دی وکي ما د ویډیوګانې کتلې یا غزر سره وایو نه بیره خلک خپل خپګان کوي جرزم خلکو ته کم وي او ان شاء الله چې سار لبه تاسو مې نه او دا سیټ الحمدلله مونږ په 2013 کې ګټلې دي خب مارجن سره مونږ ګټلې دي الحمدلله ان شاء الله په 18 کې مونږ ګټلې دي او بل از تاسو یو زبردست خبر وکم چې د 18 او دې الیکشن کې فرق څه دی په 2018 کې مونږ سره 357,000 سمتنګ داسې وټو 350,000 وټونو موږ سره په دې 2000 دا اوس چې کوم الیکشن روان دی زمینی په دې کې 551,000 د یوت نور وټ اېډ شوی دی نو یوت تاسو ته پته راځي میجورټي یوت چې کوم دی د پی ټی آی سره دی نو ان شاء الله چې هغه زمونږ چې او موږ ته د جلسو نه تاسو خبر وکړه جلسي جلسونه موږ سره ټایم نشته یقین وکړئ چې موږ سرداري اوس دی وخت کې زموږ بشمار اعظم په یونین کونسل کې پروګرامونه روان دي بشمار مرګری داري خفغان کوي موږ سره په خپل کلی کې کېدای تاسو ته خبر وکم موږ سره درې پروګرامونه یو راسه د وی سي ناظم شاملېږي هغه ټیم مول ور نکړې شو ځکه چې نور اکټیویټیز په زیات را لغتم ریکوست وکړي د الیکشن نه پس پس تاسو پروګرام وکړو الحمدلله ډیر زبردست صورتحال دی تاسو مطمئنی صادق حسین صاحب چې یره د سیټ تاسو په کومه خبره مطمئنی ګوري زه تاسو یو لاجیک درکوم جی زما یو اپینین دی مخکې بچ دی الیکشن کې دو یو مد مقابل بورته یو کسو اوس خو تاسو درې لس پارټیان دي دسه دا ګران نه دی دسه دام چې دا خو زموږ د ګټې نه خدا چې دوی ولې دا ټول مونږ ته یو شو خو دې ته پته چې په هواس مقابله نشي کولای ان شاء الله چې د دیار لس پارټي به ویني د خیره دې ته ان شاء الله چې د 16 اکتوبر ماخام به ان شاء الله زموږ د جیت ماخام ان شاء الله صحیح ده درته وای چې را سنگ کې بلاول چې دی هغه وی الیکشن نکیږي په دې چې سیلاب راغلي دي
ساسو خیال دی چې دلته کې صورتحال بدل دی دا غي نه چار صد کې هم سیلاب راغلی دی الیکشن پکار اوس زما په خیال چې دا چې دا کم پرون ډیسیژن راغلی دی الیکشن کمیشن دا غي نه پس خو لګه دا سیس ختم شي چې را یو د کور می غي کینسل کو او زما په خیال چې ډیره بګران شي چې اوس یې کینسل کوي زما په خیال چې زمونږ لپاره خو دغه آپشن نه دی چې کنې کینسل شي او یا کینسل کیږي اوس خو ګرانه ده ځکه چې پرون په هغه میټنګ شوی دی پرون چیف سیکرٹری او آی جیز او الیکشن کمیشن د صوبائی مشران الیکشن کمشنر چې کوم زمونږ مرکزی دی هغه میټنګ کړی دی هغه ویچاره الیکشن به خامخای اوس خو زما په خیال چې دغه معنی دغه ولکو بل د کراچۍ خبره تاسو وکړه نو کراچۍ په کراچۍ کې حسیلاب نه دی راغلی کنه خو په تیر ځله متختی دل د بلدیاتو نه او اوس بیا کوشش کوي چې د الیکشن په څه طریقه ونشي او د تیښتې لار دي ته خو انشاءالله چې زی به چرته د خیر انشاءالله چې الیکشن عوام ورته ښه غوسه دي عوام ورته ښه کار دي هغه دلته دی پی ډی ایم دی او هلته د هغې پیپل پارټي ده او د هغې وجه دا ده چې دا قوم چې دی که نه نو دا ډیر زیات پولیټیسایز شوي دي دی پوهیږي دی هم پیژنې دی بد هم پیژني دی ته پته ولګېده چې یاره دا دی کې د امریکې د ایجنټانو کردار چا ادا کړ او د پاکستان د عوامو ایجنټۍ کردار چا ادا کړ نو دی ته ښکار ښکار دی ته پته ده نو انشاءالله چې او موږ همدا ګور دا ټولې سیاسي پارټۍ چې دي موږ خپل منځ کې دښمنان نه یو موږ د دې ملک اوسیدونکي یو موږ پاکستانیان یو موږ مسلمانان یو دا زموږ ورونه دي خو خبره داره چې لکه دا ملک زموږ په شریکه ملک دی دا ملک غر کېدو ته نه پرېږدو انشاءالله چې دا ملک په دې ملک نوجوانان د دې ملک باشندگان انشاءالله چې دا به د دې غلونه د دې چې کوم خلکو لوټلی دی او کوم خلک د امریکې او دغه یورپي ملکونو د ایجنټۍ کردار ادا کوي انشاءالله چې دا به د دین خلاصو او دی کې به د چې کوم د حق خلک دی او کوم د پاکستان اصلي نمائندگان دي انشاءالله دغې په لاس کې به ورکو ٹھیک جی یو بل خبره هغه خو تاسو کلیئر کړه چې یاره تاسو جلسو ته ټایم خو زما غټ سوال دا و چې اکټیویټیز ډیر زیات دي که تاسو وګورئ پی ڈی ایم والا ډیر زیات اکټیویټیز مونږ ناظرین د ملکن د غرد نه چې را کو شوي وو نو تاسو یقین وکړي چې کوم ځکه ګورو که د پیپلز پارټۍ این پی جی یو آی چې کوم کس ګوري هغه جلسې له چې دی نو هغه عہدیدار چې دی هغه مونږ ونه لیدو دا واقعی زه د صادق حسین صاحب په دې خبره باندې زه گوی په دې ورکوم چې موږ سره چرته د عہدیدار چې دی ملاقات ونه شو نو زما څومره خیال دی ټول چې دی هغه هغه دغه لتلی دي زه یو ځل بیا زما لږ ډاؤټ داسې دی چې دا به د ناظرین هم وي چې مقابله به ډېره سخته وي که تاسو دا وایې چې کلیئر ساسو جیت ته نو دا جیت له ګران نه دی کلیئر دی ان شاء الله چې مونږ حاضر ته مم چې زه په 2013 کې د خپل ان کوآرډینیټر ما پاټار کې ما او اوس مونږ سره زه د خپل ان کوآرډینیټر ما نو مونږ ته لکه اوس سړی ځان له دوکان شو ورکولې دا به تاسو ته زمونږ د خبرې به تاسو ان شاء الله په 16 تاریخ پته ولګي خو ان شاء الله چې 70% او 30% پی ٹی آی ووټر دی او 30% د بی ڈی ایم دی ان شاء الله چې 70-30 دا ریزلټ به ان شاء الله په 16 اکتوبر پته ولګي په خپل ہاں جی یہ کنسپٹ ہے صادق حسین صاحب داخل چ دے یو رائے دا سی ورکئی چدا ووٹ چ دے دا دے اسلام او دا غیر اسلام یا مطلب دا اسلام او دا گمراہ دا دی دا غیر جنگ دے تا سودی بارے کے سوی دے عمران خان اسلام بارے کے خدمات یا دا سی بالکل دا کفر او دا اسلام جنگ دے خو عوام ته دا پته ده چې د کفر سره څوک ولاړ دي او د اسلام سره څوک ولاړ دي او اسلام او تحریک انصاف دا یو بل سره رور خور دي الحمدلله تحریک انصاف چې کوم اصلاحات کړي دي دوی د صوبکی حکومت پاتې شوی دی دی وایي موږ چې کوم اصلاحات کړي دي اسلامي که هغه په پرایمري سکول کې ناظره لازمی کولو که هغه د لسم جمعه پورې په ترجمان باندې لازمی کولو که هغه د خاتم النبیین قراردادونه پاس کولو او دا په پوره سرکار باندې دا لازمی کولو چې کوم ځای کې هم د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم نوم راځي هغه سره به خاتم النبیین خامخا لیکل کیږي که د اسلام خبرې نو بیا خو ان شاء الله چې عمران خان نسوک زیات په دین باندې ولاړ نه دی په اسلام باندې ولاړ نه دی اپا تاسو کتلی چې دا د امریکای په امام باندې د عمران خان ګناه څه وه د عمران خان خو ګناه دا وه چې امریکې ورته وایي چې ته وروسته مزه وه امریکې ورته وایي چې چین سره تعلقات پرېږده نو دلته تاسو په خپله باندې سوچ وکئ دې وخت کې د پی ڈی ایم په شان باندې څوک ولاړ دي امریکا پې ولاړه ده نو چې امریکا پې ولاړه ده نو آیا امریکا د مسلمانانو دوست ده که د دښمنه ده
او د امریکای د عمران خان سره د دین علاوه څه دښمنی کې د شي د امریکای چې هغه د مدینې د ریاست خبره کوي نه دین علاوه خو زما ماته خو سنخ کاری چې دین علاوه څه دښمنی د امریکای سره نو د مدینې د ریاست خبره الحمدلله پی ټی آی کوي عمران خان کوي او ان شاء الله موږ به د پاکستان نه د مدینې ریاست جوړو په اصلي مانو کې ان شاء الله او موږ به ان شاء الله دلته د انصاف او د عدل نظام راوړو د خیره ډیر مننه صادق حسین صاحب تاسو چې تاسو زموږ د پروګرام لپاره ټیم ورکو تاسو ډیر زیات شکریا مهرباني تاسو راتګ ډیر مننه ډیر شکریا ډیر مننه ناظرین دا زموږ محترم صادق حسین صاحب د پی ټی آی یو ډیر سرګرم رکن او حقیقت ته اوس هم چې د دې دفتر کې شاته بس تاسو بیک گراوند کې د اوازونو موري ډیر کافی کسان دي ډیر سرګرم دي دې ټیم کې هم هم د دې ډیر زیات اکټیویټیز دي بہترین مقابلہ پکار دا خود سیاسی لیول پر پکار دا دیکھے ڈی زیاد مذہبی رنگ ورکول یا دغا ورکول دا ڈی زیاد گران دا آف دا ریکارڈ خبریں چکم بھی اغمگا دے خلقو نہ تپوس کو چراشو پہلا یو الکے تنزو نو داغی اوپینین اخلو دغا اخلو نو الدا چکل آغا خلقو آغا خبر وورو نو ما دا اسلام او د مومن یا دا گمراہ دا ما دے وجنوں کا پدے چمنگ دلتا دے الکے ترانن وتو نو دا یو درې کسان سلور کسان سره چې مو خبر وکړه نو هغه هم داسې یو تاثر ورکړو نو مې چې دا تاثر چې دی نو دا به زه ضرور اون د کیمرا راولم یو د دې جواب ضرور زه چې کوم عہدیدارم وي زه به دا غین اخلم د دې جواب ما ځکه تاسو له پسکین راوسو اجازه غواړم ډېر مننه السلام علیکم